ما ته خو پته ده چې د تنګي کوڅه کوڅه کلي کلي دا الحمدلله په قرآن او په دین او په ګیر او په پښتو او په دعوت او په تبلیغ آباد دی انشاءالله. دا څو خبرې مې وروڼو درته عرض کړلې او ډېر خوشحاله یم تاسو نه. ما ته خو پته ده ما خو وروڼه دلته ژوند تېر شوی او دا د ختم نبوت کانفرنس دی په 19 نومبر 9 نومبر د اتوار فرض 9 نومبر د اتوار فرض د ختم نبوت کانفرنس دی په های سکول د های سکول ګراوند کې او څو نه به شروع کېږي سهار 10 بجې نه به شروع کېږي تر کوم ځای پورې ماښام د غرمې ډوډۍ څه پکې او کله مړې راځه نارې راځه نه کې او ډوډۍ پکې چې وینو بیا صحیح ده د غرمې لکه روټۍ پکې شته بهر کې په غټ غټ علما کرام به راځي او چېرته خو ما شوي ده تاله درکوم خلاص تاسو نو دا دغه دا څه ورته ویلې کېږي زه به هم راځم انشاءالله العظیم ما هم ورسره وعده کړې ده او ختم نبوت خو صرف زمونږ د ټولو شریکه د رسول الله مبارک د ذات متعلق عقیده ده. نو دې کې نن بحث نه کوم هلته به بیا انشاءالله پکې یو څو خبرې کوم. ټول ملګري باقاعده راځئ که خیر انشاءالله ماشاءالله داسې کانفرنسو کې داسې کانفرنسو چې تنګي وځړېږي او ټول د نړۍ خلک دا ومني او ووایي چې واقعي د تنګي خلکو کې د خپل مبارک پیغمبر ناموس او ننګ پروت دی که خیر انشاءالله. دا څو خبرې مې ورونه عرض کړې الله یې تاسو ډېر زیات خوشحاله کړي. قاري صاحب مزمل اکبر صاحب هغه سره چې نور کوم قاریان صاحبان دې محنت یې کړې الله یې د خیر او برکت زندګي نصیب وګرځولي کړي. تاسو ټول د الله په دین او په ایمان خوشحاله کړي او الله په بچو کې او په نوسو کې عالمان پیدا کړه. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. په جمع یو ځل ټول درود د ماشومانو کوم چې امتحانات شوي دي نو د هغې تقسیم انعامات اعلان به کیږي. ایسے کہ جو پڑھایا دیکھے کہ اس پہ کتنا ثمر آیا. سب خودی دی ثمر میں وہ بسمر رہا ہے. تدیم ماشومانو کې چونکہ دلته کې د حفظ هم مختلف کلاسونه دي. د جناب قاری امتیاز صاحب قاری عمیر صاحب قاری سرفراز صاحب قاری حسن جان صاحب او دا شان قاری حبیب الله صاحب دي. دا ټول په دې باندې دوی سره مختلف کلاسونه دي. په دې کې اولنی کلاس د حفظ الف هغې کې اول پوزیشن چې کوم اخیستی دی د هغه نوم دی محمد زید بن اسفندیار. هغه د راشي د حضرت شیخ صاحب د دست اقدس نه خپل انعام وصول کړي. حفظ كلاس ألف فريق أول بوزيشن محمد زيد بن أسفنديار. دوين بوزيشن محمد بن أختر عالم. دوين بوزيشن محمد بن أختر عالم. درين بوزيشن محمد حاشر بن سناولله. محمد حاشر بن سناولله. د حفظ د با کلاس فریق دوم چې کوم دی د هغې د پوزیشنو اعلان کیږي. اول پوزیشن چې کوم خوش نصیبه طالب علم اخیستی دی عبدالماجد بن محمد شعیب. عبدالماجد بن شعیب. دویم پوزیشن احمد نور بن مقصود. احمد نور بن مقصود. دریم پوزیشن خضر بن ضیا. خضر بن ضیا. د کلاس جیم چې کوم دی د حفظ فريق صوم هغه اول پوزیشن خوش نصیبه چې کوم طالب علم اخیستی دی محمد منصور بن سید گل. محمد منصور بن سید گل. دویم نمبر باندې احمد بن ابرار حسین. احمد بن ابرار حسین. دریم پوزیشن عمر فاروق بن محمد همایون. عمر فاروق بن محمد همایون. او
دریم پوزیشن دا عمر فاروق تے پدے کلاس کے دویم پوزیشن ولید بن سجاد محمد ولید بن سجاد دا دویم پوزیشن دا دریم اعلان مخکور شو آخر کے دا ناظرے دا کلاس دا تقسیم انعامات اعلان کی گی اول پوزیشن چلے کلاس کے کمابشت دے محمد بن شاہد ادراش اپنے نام دی وصول کی دویم پوزیشن محمد فائق بن سریر دریم پوزیشن محمد طلحہ بن لیاقت علی فضلائے حفاظ کرام دیکھیں 15 معشومان دی اور باقی طول ناظرے دلتے کے فضلہ دی داوی یو کم 50 کسان دی ٹوٹل 49 کسان دی داوی چکم دی مخکنا پٹی اور توحلی شوی دی یا رومالون پسر خودنی شوی دی یا معشومانو تا چکم دی اوی تا اسکافون پسر کنی شوی دی برازی بلائن کی یو طرف ندی رازی بل طرف ندی جی حضرت شیخ صاحب باقبل دست اقدس ندی پسرون باندی راکاگی اور ندی دا برکت دعا بن محمد الیاس دو پورا قرآن پاک چکم دی پحب سریاد حافظ عبدالباسط بن محمد ایاز حافظ طیب بن فدا حسین مرحوم محمد آصف بن احتشام رومان بن سعید الرحمن عبد الرحمن بن انعام اللہ زہید بن محمد ایاز محمد یاسین بن امجد محمد سعد بن محمد سعید محمد احمد بن عزیر عبد الرحمن بن اسماعیل شہروز بن خالد محمد علی بن لیاقت علی شاہ فہد بن اسرار ارمان بن سعید الرحمن محمد عزیر بن اسماعیل ضیاء محمد ریحان بن محمد الیاس محمد ریحان بن بہار علی محمد افنان ولد بہار علی محمد ایان بن وصال محمد حماد بن ارشد محمد اسماعیل ولد سجاد اللہ محمد مصطفى نور بن مقصود اللہ محمد شاکر بن ذاکر واجد اللہ بن زلفت شاہ محمد اذان بن ہارون محمد بن تحسین اللہ محمد اکراش بن الیاس مروان بن طفیل محمد حمزہ بن خیال محمد عباس بن عثمان گل محمد عمر بن نثار احمد حیدر علی خان والشفقت علی خان خضر علی خان والشفقت علی خان حضرت علی خان بن شفقت علی خان پدی کی چکم طالباتی دی اغویم دلتا ناظرہ چکم ختم کرے داغوی اعلان کی گی مروہ بنت ہمایوں علمہ بنت انعام اللہ
علما بنت انعام الله. انيسا بشر والمحمد بلال. انيسا بشر والمحمد بلال. غولانا بنت اعجاز. غولانا بنت اعجاز. حورين بنت الياس. حورين بنت الياس. الرابعه بنت اويس. رابعه بنت اويس. أبيرة بنت أبرار. أبيرة بنت أبرار. إيشال بنت هارون. إيشال محمد هارون. إيشال بنت شير أكبر. إيشال لولد شير أكبر. آخرك مريم بنت حياة الله. مريم بنت حياة الله. دا أغا خوش نصيبة طلبات طالبات فضلاء فاضلات كم شو قرآن پاک كم شو قرآن پاک دلتا کی بحفظ یا پناظرے باندې ختم کو. اس آخر کے حضرت شیخ سے دعا فرمائی اور داغی نفس سے کم دے اعلان بکی گی داغی نفس پوچھ کی گی وہ یاد ساتھ ہے کہ نمازن فوراً بعد دوی دا طعام انتظام کرے ملگی رٹوٹ کینے دلتا کسی کم دے روٹے انتظام دے ہم سب کچھ نصیبت کیا خوف رہے کینے پتوجہ سرا دعا اغوارے الدعا مخل عبادت پھر نیچے حدیث سے الدعا هو العبادت نو پتوجہ سر کینے حضرت شیخ سے مبارک با دعا فرمائی دا عبادت نہ چھوڑ دے دا عبادت کے عاجزی ہے پر ملگی پتوجہ کے شورما کے ختمون کی دعا قبلی کی دعا شروع شو دعا كده ختمون دعاء لا قبلي أو دغل دعاء ختم القرآن مستجابة أو دا يو ختم نده دا بنزوس تك يو كم بنزوس ختمنا دعاء لا قبلي دعاء كده الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله دا اجتماع قبول آمين. الله قاری سے بودم اکبر سے قاری سے بلال غسر کنورکم مرگری دی اللہ دی پا عمرونو کی قرآن پا دی خدماتو کی برکات واجی آمین. والدینو لی اللہ پاکرو صحتونو دراز عمرونو والی او دا کم معشومان جدل تا سبق وی تاسو دیو درخواست کی دی والداران لگ دی اخبرو بچو تپوس کاوی لگ معلومات کوي راځي دې بتا سنا دا استادانم خوشالي دې بچو په ذهن باندې مو یو بوجي زمون پلان زمون تاسو کې دې هم خوشاله الله پاک دې ماشومان دا جنکې دی وړي او کدا لکان دي الله ټول دیندار صالحان با برکت الوي امين او دې مور او پلار دې بچو په خوشاله امين الله دې مدرسې له مزید برکات او ترقی ورکړي یا لکم جمعات کی تعداد درس دے اللہ دا دغ جمعات بلکہ دی دولت خیل دا کندی تی سمرا مقتدیان دی او دا دغ جمعات تی سمرا مقتدیان دی اللہ دا خیر برکت و خوشحالو زندگی نصیب الہ العالمین سمرا دوستان جی دی مجلس کے حاضر شو اللہ صاحب امین دوی راغلی او دا دی بچو پا دی قرآن پا دی خوشحالو کی دوی گڑونو کوزان شریک کا پروردگار دې ټول له خیر او برکت او عافیت ژوندونه ورکړي الله که څوک بیماران په دې مجلس کې په کورونو کې پروردگار روغ صحتونه نصیب کړي الله که د چا روزګار کمزوري قرضداران یې قرضونه اخلاص کړي الله چاته چې څه پریشانۍ دي یو ملګری دی هغه ته هم څه پریشانۍ دي یو زنانه ده هغه ته هم پریشانۍ دي توګه چې پریشانۍ په خیر او خوشحالۍ الله بدل آمین الله چې د چا اولاد نه اولاد ولور د چا نارینه اولاد نارینه اولاد ولور الله چې کوم بچي لګیا دي او قرآن یادوي حفظ کوي علم کوي یا د سکول سبق وایي الله ټول په خپلو سبقونو کامیاب دي الله چې دا کوم نوجوانان دي دا بچي دي د سکول او د کالج د هلکان دي الله دې منځګزاره کړي او دې دینداره کړي الله چې څوک د دین په کومه شعبه کې لګیا دي او محنت کوي الله ته ورسره مدد وکړي او کامیابي نصیب کړي دا اجرونګه دا نوم نورای خان صاحب دا وګړه د چا دا ګران خان هغې ته دعا کوي او مشران چې څومره مړه دي هغې ته دعا کوي چې الله تعالی مغفرتونه نصیب کړي کوم چې جمدي د روغ صحتونه ونه ورکړي زموږ حاجي ګل کرم خان صاحب ته دا د هغې موسي دي دا ټول پروګرام تقریبا فیض محمد اجي صاحب دی دوی جوړ کړه هغې ته هم دعا کوي فیض محمد والد صاحب والدې صاحب ته چې الله په خبر انوار نازل کړي او د ټولو
پروفیسر صاحب د دوی د ټولو خویندو وروڼو الله د برکت او د اتفاق زندگی نصیب کړي یا الله ته زمونږ نه راضي شي الله قرآن زمونږ په زړه کې د قرآن رڼا کېښودلی د قرآن سره ژوند او حشر او نشر او د قبر زندگی نصیب او ګرځولی الله ټول دوستان د بیت الله حج له بوتلي الله ټول د بیت الله عمرونه بوتلي الله په دې ټول زمونږ دې ملک ته دعا کوي چې الله پاک زمونږ د دې ملک حفاظت نصیب کړي او په ملک الله رحم وکړي او د ملک ګوټ ګوټ او کوڅه کوڅه او لاره لاره او چپه چپه الله د قرآن په رڼا باندې روښانه کړي پروردګاره خدایه چې د چا زړه کې څه حاجتونه دي شرعي ولې پوره کړي چاته چې څه مشکلات دي په خوشحالو یې بدل کړي الله موږ د حاسدینو د حسد نه او د شریانو د شر نه وساتي الله چې دا کوم د ختم نبوت پروګرام را روان دی الله په خیر یې سرته ورکړي الله د دې ټول تنګي دپاره او د تحصیل او علاقې دپاره د برکت او د خیر ذریعه وګرځي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر دا راته دی د کوټې ابرو زما یو دوست د کوټې راغلی و هغه سره یو ماشومان نو ماشومان یې ما راوستل دا دورې حدیث کې بره د اډو حقانیه کې ناست او بیا لاندې راکوي چې ما سره کمره کې ناست و ما د زما د زامنو نه قرآن شریف واورې او آیت درته وایم ډېر ښکلی تلاوت ډېر شاندار ما ته وې دا اوس قرات مقابلې روان دي دعا کوه چې خدای کامیاب یو بچی پکې داسې رکوټ و یاره د نهو کالو یا د اتو یا د لسو به ما ته وې دا بچی مې د قرآن حافظ دی ګڼ شمېر طالبان علما را سره ناست وو وې دنه قرآن واوروه وې هغه 1400 برخوانه قرآن شریف چې وې ته دې صفحې د اول آیت تپوس وکړو د آخر ما ورته بچی یو صفحه مې راواړوله ځان ته مې قرآن نیولی میں 312 صفحه د مثلا د دې لومبۍ آیت ووایه فرفر یې وایي میں خره دې صفحې اخري آیت ووایه په یو ساعت یې وایي بله صفحه یو صفحې مو ته ګډه وډه راړوله میں لومبۍ آیت وایه یو ټس سره به یې وایي میں اخري آیت وایه یو ټس سره به یې اخري آیت وایي یا خدای پاکه پلار د مولوي خلکو ته مه مخامخ وګورې نظر به یې ووایي میں نظر به یې دره برباد کړي اما یو شاګرد دی د مردان د علاقې نو هغه 10 ورځې کم په 4 میاشتې کې قرآن شریف یاد کړی او د دورې نه پسې یاد کړی دورې حدیث نه فارغ شو نو ما د استادانو وایي چې دا شاګرد خو په 10 ورځې کم په 6 ورځې کم دله خطا کېږم په 10 ورځې به ووایو 4 میاشتې کې قرآن شریف یاد کړی ما ګورې که نن نه پسې چاته وي نو ښه به ني مې نظر به دې وي نو دا رونه د قرآن برکت دی د قرآن اعجاز دی کومه صفحه چې ما راړوله مې لومبۍ فرفر مې سوچ پې نه کړو دغسې او مې وروستني ووایه اخري واوره مې مې خو د دې بلې څپې ووایه ګڼې وړې 200 300 400 په دې منځ کې یو شان د قرآن برکات دی قرآن له ډېر برکات خدای ورکړي دغسې برکات دی الله زموږ استاد او زموږ ستاسو له بچو نصیب کړي د دې تنګي د څومره مشران علما وفات شوي دي تېر شوي دي او بالخصوص زموږ تاسو یې دولت خیلو د محلې زموږ حافظ عبدالباري جان صاحب ټول الله پاک په خبرونو انوار نازل کړي او چې کوم جمعي دی الله دې روح صحتونه ورکړي برحمتک یا